اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د سی سی ان پی سویچ څلورم نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به ان شاء الله مونږ نن د سیسکو سویچ ډیټابیس منیجمنت اس ډی ایم ټیمپلیټس پیژنو. دا زمنګ د سی سی ان پی لکه سٹارټ صحیح د دې ځګینه سٹارټ شو. دا د دې نه مخکې چې کله مونږ د انټروډکشن کړو هغه بیسیک انیشیل د سرټیفیکیشن مبارک څه انفارمیشن بیا مونږ لیب سیټ کو. نو د دې لیکچر نه وسټارټ شي زموږ سره ان شاء الله مخ په وړاندې باندې چې موږ وس کوم نو صحیح د سی سی ان پی کورس شروع شو. خو د دې نه مخکې زه تاسو ته راځم دلته خیمه چې په دې سی سی ان پی سویچ کې موږ لکه کم ټاپکس د سیسکو د سیډ دي نو چې هغه موږ کور کو. د دې یو پی ډی اف به تاسو داسې ډاونلوډ کړئ. دا زما سره دی دا دی. نو په دې کې به ان شاء الله دا موږ ګورو چې اوله کې زموږ سره په دې آوټلاینز باندې به موږ ځو. لکه اصل کې مطلب زما دا دی. نو دلته لیر ټو ټیکنالوژیز د اس ډی ایم ټیمپلیټس به پیژنو. بیا منیجینګ بینک ایډرس ټیبل لیټربل شوټ ایرر ډیسیبل ریکوري داسې بزو. د دې ځای نه به سٹارټ الو او د دې ځای پورې به راسو ان شاء الله. د دې ځای پورې کله ورسېدو تاسو د سی سی ان پی سویچ چې کوم دی هغه کمپلیټ شو. بیا به ان شاء الله پر راوټر باندې سی سی ان پی راوټینګ به ان شاء الله بیا وایو. نو فرست د دې لپاره وراشو موږ د سیسکو آوټلاینز ګورو. نو را باشي دلته سیسکو سرټیفیکیشنز ته. نو سیسکو سرټیفیکیشن کې چې موږ دلته لاړ شو لوګ انتظار به وکړي چې دا پیج زموږ سره راوړي. دلته موږ کوو پروفیشنل لیول باندې راوټینګ سویچینګ او په راوټینګ سویچینګ کې موږ څه کوو. په راوټینګ سویچینګ کې موږ کوو سویچ. په دې سویچ باندې به کلیک کوئ. دا آوټلاین ځان سره ډاونلوډ کوي مخې ته کېدی. په دې کې به داسې وخت راځي چې زه به څو دغه چې کوم دي لکه ټاپک دلته کوم دلته خو دا به ما یو ډیزاین کړی لکه ماته چې کم اسان ښکاري ستاسو دپاره نو زه به هغسې په دې سیکوینس باندې ځم. ځکه چې په دې کې چې ټاپک مخکې راغیستي دي لکه دا یو ډي ایل ډي ده. یو ډي ایل ډي چې تاسو لکه مخکې دا دغه نه ویلي دا سپیننګ ټري. نو په یو ډي ایل ډي باندې پوهېدل تاسو ته به لږ داسې مشکله غونته کړي. چې موږ سپیننګ ټري وپېژنو نو الریډي په دې یو ډي ایل ډي باندې انشاءالله موږ پوهه شو. نو دې د وجې به زه څه ټاپکونه مخکې وروسته کوم وړاندې وروسته کوم. خو اصل کې چې کله زه دا کورس کمپلیټ کړم نو تاسو بیا راشئ د دې سر نه والئ د دې سره پورې وګورئ چې دا کورس ما تاسو ته کمپلیټ وکړو که نه. ښه د دې دپاره راځو چې تاسو به د آوټلاینز د کوم ځای کې ډاونلوډ کوئ. نو را باشئ دلته سی سی ان پی سویچ او بیا د هغې نه پس ریویو د ایگزام ټاپکس په دې باندې به کلیک کړو. لږ انتظار به ورته وکئ او دا آوټلاینز چې کوم دي دا به د ځان سره ډاونلوډ کړئ او دا په خپل لیپټاپ کې کېدئ چې موږ داسې بیا ځو. تاسو ګورئ چې کوم ټاپک وشو کوم کلیر دی. نو د هغې دپاره به موږ دا آوټلاینز ډاونلوډ کړو. ګوره دا اس ډي ایم ټیمپلیټس دا وغیره چې کوم دي نه دا لیټو ټیکنالوژیز انفراسټرکچر سیکیورټي انفراسټرکچر سروسز. نو دا تاسو دلته د دې ځای نه هم کتلی شئ او د دې ځای نه په پی ډي اف کې په دې باندې چې کلیک کوئ که نه پی ډي اف به دا ډاونلوډ شي تاسو سره داسې اوپن شي. نو د دې ځای نه بیا دا تاسو کولی شئ چې د ځان سره سیو کړئ. لږ انتظار ورته وکئ. د دې ځای نه تاسو ځان سره دا سیو کولی شئ چې زه به ډیسکټاپ باندې سیو کوم. نو را به شئ اینی هر ځای کې په ډیسکټاپ باندې سیو شو. هغې نه پس بیا راشئ د دې ځای نه دا تاسو کتی شئ. دا به انشاءالله موږ ورځ په ورځ باندې ګورو چې کم څه موږ کور کړو. نو راځو اولې په دې کې نننی ټاپک چې کوم دی هغه څه شی دی هغه دی اس ډي ایم ټیمپلیټس. اس ډي ایم ټیمپلیټس دا سویچ ډیوایس منیجر هغه سیکیور ډیوایس منیجر دپاره چې کوم به یوز کېدو هغه څیز نه دی. دا بیل سیز دی چې کوم په دې سیکیورټي کې سی نه سیکیورټي که تاسو کړي ویلي مې نو په هغې باندې به تاسو پوهېږئ چې اس ډي ایم څه شی دی. خو دا هغه اس ډي ایم نه دی. دا چې کوم دی دا سویچ ډیټابیس منیجمنت ټیمپلیټس دی. ښه دا څه شی دی ملټي لیر سویچ چې کوم دی نو دا د څه لپاره یوز کېږي. دا د نمبر اف ډفرنټ ټاسک لپاره یوز کېږي. عام ملټي لیر سویچ لیر 3 سویچ چې کوم موږ خبره کوو دا د سویچینګ دپاره یوز کېدی شي. دا د راوټینګ دپاره یوز کېدی شي. موږ خبره کړې ده چې ملټي لیر سویچ چې کوم دی که دا راوټینګ کوي که دا سویچینګ کوي دی سپو میموري یوزیج کوي. دا سره میموري استعمال کوي. چې لیر 2 سویچ چې کوم دی هغه په کیم کې انفارمیشن سټور کوي. دا په ټي کیم کې انفارمیشن سټور کوي. دا ټي کیم میموري چې کومه ده نو دا لکه ډېره زیاته کمه په دې دغه کې لکه په سویچ کې دا داسې میموري نه ده چې بس تاسو پکې هر څه کوئ نو بس تا به تاسو سپورټ کوي. مطلب دا چې دا میموري زموږ سره په سویچ کې ډېره زیاته نه وي. نو د دې چې کمه زموږ سره نو د دې دپاره بیا موږ سره څه پکار دی. د دې دپاره پکار دا دی چې موږ د دې صحیح یوزیج وکړو. که موږ غواړو چې زموږ سره په دې سویچ کې د راوټر د راوټینګ دپاره فنکشن زیات راشي نو چې موږ غواړو چې دا سویچ زما سره صرف او صرف راوټینګ کوي نو بیا ماله نه ده پکار چې زه په دې سویچ باندې سویچینګ هم کوم ایکسس لیست هم پکې کوم کوالټي اف سروس دپاره هم پکې دغه کوم نه صرف راوټینګ جو راوټینګ پې وکړئ. که سویچینګ پې کوئ جو سویچینګ پې وکړئ. راوټینګ پې ډیسیبل کوئ.
نو په اصل کې دا چې کوم دی ما دلته ویلي چې ملټي لییر سویچ کین بی یوزډ فار نمبر اف ډیفرنٹ ټاسک وی کین یوز دیم فار switching routing or combination of both. Cisco switches use the TKM ternary content addressable memory to store layer 2 and layer 3 information for fast lookup. چې کم فاست لوک اپ کوي نو دا لیر 2 لیر 3 انفارمیشن چې کله سٹور کوي دا په ټي کې ام کې سٹور کوي دا ټي کې ام میموري لیمیټډ ده په سویچ کې نو دا دغه ټي کې ام میموري د منیجمنت لپاره موږ څه چل کوو موږ SDM ټمپلیټ چې کوم دی سویچینګ ډیټابیس منیجر یا سویچ ډیټابیس منیجمنت ټمپلیټ چې څه ته وایي هغه موږ یوز کوو په سکه د سیسکو کیټالیست سویچونو کې د سره لپاره چې د دې میموري یوزیج چې کوم د ټي کې ام دی چې د دې موږ منیجمنت وکړو مطلب څه چې سویچ چې کوم دی که د سویچینګ لپاره موږ یوز کوو نو دې لپاره پکار نه دي چې د IP ورژن 4 انفارمیشن هم دا ځان سره سٹور کوي موږ وایو چې په دې کې د IP ورژن 4 انفارمیشن یا د راوټینګ انفارمیشن چې کوم دی هغه د ځان سره نه سٹور کوي صرف ویلینز وغیرہ دی سٹور کوي یا که موږ په راوټینګ کوو بیا موږ له پکار نه چې موږ په سویچینګ دغه وکړو ځکه چې د میموري کې که موږ د راوټینګ زیات انفارمیشن سٹور کوو نو د کې بیا موږ سره ډیر زیات انفارمیشن سٹور کیږي ولې چې موږ په سویچینګ ډیسیبل کو او راوټینګ په دې باندې انیبل شي نو دغه لپاره موږ څه چل کوو دغه لپاره موږ SDM ټمپلیټس یوز کوو SDM ټمپلیټس باندې اصل کې موږ څه کوو موږ به د سیستم ریسورسز چې کوم دي دغه موږ اپټیمایزیشن کوو د څه لپاره چې سپیسیفیک فیچرز انیبل کوم مطلب خبره ته ما الریډي وکړه دا سویچ دی دا سویچ د لیر 2 لپاره یوز کوم نو راوټینګ به ډیسیبل کوي که راوټینګ په ډیسیبل کوم لیر 3 لپاره یوز کوم نو بیا په تاسو ته پکار نه چې تاسو سوا کوي چې بده باندې د سویچینګ هم فیچر چې کوم دی هغه په انیبل دی ولې چې زه غواړم لکه وس زه تاسو ته مخکې به اوس وښیم چې دا سویچ چې کوم دی دا لیمیټډ لکه 8000 راوټ چې کوم دی 8000 راوټ 8 کې راوټ چې څه ته وایي هغه د ځان سره دا سټور کولی دې نه زیات نه دې نه زیات شي نو بیا به زه څه چل کوم دی به بیا زه ټمپلیټ چینج کوم چې څه فیچر زه به دې سویچ کې انیبل کوم نو دی به زه څه چل کوم دی به زه څه ټمپلیټس بلټ ان ټمپلیټس په دې کې راغلي په دغه ټمپلیټونو کې دننه سیټینګونه خپل چې کم ټمپلیټ زه اپلای کوم په هغې باندې د هغې ټمپلیټ مطابق په دې باندې خپل سیټینګ چې کوم دی هغه اپلای کیږي نو دغه الریډي دا خبره ده تاسو چې کوم ما دا وویل نو دا په دې تیوري کې هم دا لیکلی شوي دي نو په دې کې زموږ سره مختلف ټمپلیټ دي چې ایکسس ټمپلیټ دی پکې ډیفالټ دی پکې راوټینګ دی پکې ویلینز دی پکې د IP ورژن 4 او د IP ورژن 6 ټمپلیټس دی پکې ها ایکسس ټمپلیټ څه شی دی ایکسس ټمپلیټ که زه اپلای کوم نو پرې سویچ کې به زموږ سره فیچرز چې کوم دي د ریسورسز د دې ټي کې ام دپاره چې کوم میموري ده نو په دې ټي کې ام کې به صرف او صرف زیات فیچرز چې کوم دي هغه د ایکسس ټمپلیټ چې کوم دي هغه راشي او دا به ایکسس لیست زیاتې سپورټ کوي راوټینګ او ویلینز وغیرہ چې کوم دي دا په دې باندې کم شي که ډیفالټ مې په اپلای کو بای ډیفالټ په دې باندې ډیفالټ ټمپلیټ اپلای په ډیفالټ ټمپلیټ کې د ټول فنکشن نه چې کوم دی راغیسته او بیلنس کړی بل زموږ سره څه شی دی راوټینګ کله راوټینګ په ځا انیبل کما راوټینګ ټمپلیټ نو دې کې به د راوټینګ ډیر زیات فیچرز راشي ویلینز په کې کم شي که ویلین په ما دا ویلین ټمپلیټ په ما اپلای کو نو ویلین ټمپلیټ چې کله اپلای کوم نو ویلین بیا په دې باندې راوټینګ په سویچ باندې چې کوم د راوټینګ فیچر دی هغه به ډیسیبل کوي صرف د لیر 2 په شانتي سویچ په شانتي کار کوي بل زموږ سره IP ورژن 4 او IP ورژن 6 ټمپلیټ دی زموږ سره چې دا په موږ اپلای کوو نو دې کې بیا موږ سره څه شی کېږي د IP ورژن 6 فیچرز په دې باندې هم راځي د ته بیا څه شی ویلی شي ډوول سټیک انوایرمنټ ښه یو سیناریو زموږ سره داسې راځي چې یو سټیک وایز سویچز که تاسو ویلي په CCNP کې یا مخکې زموږ په سویچ کې یو ټاپک هم را روان دی سویچ سټیکینګ ورته ویلی شي نو په دغه انوایرمنټ کې زموږ سره ملټیپل سویچونه چې کوم دي هغه سټیک شوي نو په ماسټر سویچ باندې چې کم ټمپلیټ اپلای په سلیوز باندې یا د هغې په هغه کلاینټس ټولو باندې به هم د هغې د ماسټر والا د ټمپلیټ چې کوم سیټینګ دی هغه په هغې باندې اپلای که په ماسټر باندې زموږ سره راوټ دی په بل باندې زموږ سره ډیفالټ دی په بل باندې ایکسس دی نو دا ټول ایکسس او ویلینز والا او ډوول سټیک انوایرمنټ والا به ماسټر والا د ځان راړي په کم باندې چې راوټینګ دی نو د هغې مطابق به خپل ټمپلیټ د نور دغه چې کوم دي سویچونه دغه ټول د هغې مطابق ځان جوړوي ښه بیا SDM ټمپلیټ کنفیګریشن موږ څنګه کوو آسان یو څو کمانډز دي خو مین څیز چې کوم دی کانسیپټ دی شو SDM پریپر باندې ته تخې چې کم SDM ټمپلیټ په دې باندې کرنټلی اپلای دی بیا شو SDM پریپر سپیسیفیک ویلینز ګورم که دا ویلین والا ټمپلیټ په ځای اپلای کوم څومره څه فیچرز به پکې که دا په اپلای کوم که دا په اپلای کوم که دا په اپلای کوم چې موږ یو ټمپلیټ چینج کوو نو هغه په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې کوم SDM پریپر او بیا د هغې نه پس سپیسیفیک دا زموږ سره مختلف ټمپلیټس دي چې یو ورته موږ خو چې کم یو پې دغه کوو لکه اپلای کوو خو ایټ ا ټایم داسې کېږي چې یا به موږ راوټینګ کوو یا به موږ ویلین کوو داسې نشي کېدی چې ځکه ایټ ا ټایم پې زه ټول اپلای کوم که ټول پې اپلای کوم نو هغه بیا صرف ډیفالټ زموږ سره راځي او په ډیفالټ کې سپیسیفیک هغه څه شی کوي چې د ټول فیچرز نه ځان سره رالي او بس یو بیلنس د فیچرز بیلنس ساتي هغه بیا
ها بل چې زمونږ سره کله دا SDM templates مونږ کله اپلای کو کله مونږ د دې کنفیګریشن وکړو نو بیا زموږ سره پکار دی چې دا SDM دا templates چې کوم مونږ موډیفیکیشن کړی دا چې په سویچ باندې اپلای کیږي نو دې لپاره مونږ له پکار دی چې مونږ د خپل ډیوایس ریسټارټ کو چې ډیوایس هم ریسټارټ کړی نه نو دی به کار نه کوي نو راځو مونږ د SDM چې کوم دی د دې مونږ یو لیب کو چې SDM سویچونو د SDM templates چې کوم دي دا ټول سویچونه عموما سویچونه اکثر لکه نه سپورټ کوي باقي کې بس بلټن چې کوم ډیفالت دغه راغلی دا ټمپلیټ نو هم دغه فیچرز باقي باندې لکه سپورټي او سپیسیفیک یو یا دو ټمپلیټ په کې د زیاتې په کې نه نو هغه کې بیا موږ له پکار نه چې موږ به ټمپلیټ چینج کوو دا ټمپلیټ چې کوم راځي نو دا په 3750 سویچ کې راځي 3560 کې او 3750 کې 3560 سویچ کې 3560 او 3750 3750 او 3560 سویچونه چې کوم دي دا ټمپلیټس په دې کې راځي نو راځو موږ اوس دلته ګورو پیک اډریسر کولاو په پیک اډریسر کې دلته راځم دي سویچونه دا په دې سویچونو کې زما سره دلته کزه تاسو ته دا وخمه دلته په دې کې زموږ سره څه شی دی دا 3560 نمبر ماډل سویچ دی 3560 باندې سې کلیک کړئ دلته راوړئ ډریګ کړئ بیا څه چلو کوي په دې کې موږ ګورو چې کوم ټمپلیټ اپلای دی او موږ واکه یو ټمپلیټ څنګه چینج کوو را به شي دلته CLI ته لګ انتظار ورته وکړي دا زموږ سره بوټ شي دا به نو کوي بیا راشي انیبل وز زه ګورم چې په دې باندې کم کرنټلی کم ټمپلیټ اپلای دی نو راشي شو SDM prepper دا کمانډ ورکوي نو شو SDM prepper چې تاسو دا وګورئ دا کرنٹ ټمپلیټ از ډیسکټاپ ډیفالت دې کې څه شی دی کې تاسو مکمل انفارمیشن درکړی دي چې نمبر اف یونیکاست میک ایډریس دا څومره دی 6000 یونیکاست میک ایډریس دا دغه کایلا کا سٹور کولای شي نمبر اف IGMP ګروپس چې کوم دی ملټی کاست لپاره IGMP پروتوکول یوز کوي دا د CCNP ټاپک دی ملټی کاست راوټ چې کوم دی هغه څومره سٹور کولای شي 1000 یونیکاست نمبر اف یونیکاست راوټ چې کوم دی لکه دا لیر 3 سویچ دی دا څومره سپورټ کولای شي دا دومره سپورټ کولای شي دا غینه پس ډایرکټلی IP ورژن 4 هوست انفارمیشن دا ځان سره دومره سٹور کولای شي انډایرکټ IP ورژن 4 راوټ چې کوم دی دومره کولای شي پالیسی بیسډ راوټینګ پکې نشته دی دا غینه پس چې کوم دی IP ورژن 4 میک کوالټي اف سرویس ایکسس لیست ایکسس کنټرول انټریز چې کوم دی هغه دومره سٹور کولای شي او سکیورټي انفارمیشن چې کوم دی هغه دومره سٹور کولای شي سره زما چې د ویلین زمونږ سره ز چینج کوم کول زمونږ سره دا پیک اډریسر د کریل سویچ په ریل سویچ کې چې تاسو کله کمانډ ورکړئ شو SDM prepper دا غینه پس هیلپ والی نو تاسو سره مکمل چې هغه کم ټمپلیټ ورته مو خو ډیفالت دی ویلین دی دا غینه علاوه د راوټینګ دی دا غینه علاوه ډول نو هغه تاسو ته شو کیدل چې ورته ډیفالت ورکې نو په ډیفالت هغه ورته ډیفالت خو الریډي اپلای دی راوټینګ ورته ورکې دا راوټینګ هغه انفارمیشن بدر کې کته دا ټمپلیټ باندې باندې اپلای کینو دی کې بس سره څومره فیچرز انیبل شي نو دا اپلای کول نو مخکې تاسو هغه اول دلته کته شي خو زموږ سره اوس پیک اډریسر دی نو موږ به راشو دا ټمپلیټ په ځای اپلای کوم چې را بشم کمانډ ورته ورکم څه شي SDM prepper دا غینه په هیلپ والی کم په اپلای کې ایکسس کنټرول لیست لپاره کنه د ډیفالت لپاره د IP ورژن 4 IP ورژن 6 لپاره پر راوستل غواړي کله راوټینګ لپاره به راوستل غواړي فیچر کله په دا راوټینګ اپلای کوم ګورئ دلته ورته چې دا راوټینګ دی پکې فیچر زیات راشي ګورئ و زموږ سره د راوټینګ په نارمل حالاتو کې د څومره راوټ سٹور کولای شي یونیکاست راوټ چې کوم دی 8000 دغه کولای شي 8000 راوټ د ځان سره سٹور کولای شي که زه دا اوس دغه کم راوټینګ کما انټر کما بس دغه کمانډو دی ماته سوي چې دا چینجز چې کوم دي د SDM دا چې کوم دي نو دا اوس په دې باندې لکه سٹور شو خو دې چې کوم دي نو دی افیکټ نه کوي لګا انټل چې دا منګ ریبوټ کو ریلوډ کو چې کله منګ دا ریلوډ کو نو دا نوې ټمپلیټ چې کوم دي دا په اله اپلای کیږي نو د دې نه راشي منګ ایگزیټ کوي اول دا رائټ کوي دا غینه پس راشه شو SDM کا prepper کمانډ ورکا نو دیتا ته وایي دا هغه ډیفالت مونږ ته ټمپلیټ خیمت د دې ځګنه پته لګي چې په دې باندې کم ټمپلیټ اپلای دی دلته وګورئ نو په دې کې دا خدا ماته وایي ان نیکس ریلوډ چې کم دی دا ټمپلیټ په دې باندې د راوټینګ والا څه شي وشي دا په اپلای شنو موږ براجو د خپل ډیوایس بس وګو دا مونږه ریلوډ کو لګ انتظار ورته وګو دا ریلوډ کو بیا مونږ وګور چې په دې کې د راوټینګ څه فیچرز راغلي دي نو دې به دا نور فیچر ځان سره کم کړي لکه د لیر 2 فیچرز د لیر 2 فنکشنز چې کوم دي هغه به دې لیمټ کړي د لیر 3 به په ډیر زیات انیبل کړي خراب شو دلته موږ په کمانډ ورکو څه شو SDM prepper نو ګورئ دلته زموږ سره مخکې 8000 اوس پکې د IP ورژن 4 یونیکاست راوټ چې کوم دي هغه څومره رااله هغه 11000 رااله تاسو پکې تاسو نور انفارمیشن کته شي بل ځکه راځم کانفټي دلته انټرفیس ویلین 1 ورکوما او IP دا غنه په زهل پالم و زما سره په دې سویچ کې لیر 3 سویچ دی د IP ورژن 6
فیچرز په دې باندې بای ډیفالت نه دي انیبل لکه آی پی ورژن 6 زه په دې باندې انیبل کول غواړم نو زه به څه چل کوم د آی پی ورژن 6 دپاره چې کوم ټمپلیټ دی هغه زه بیا په دې باندې اپلای کوم بس زما سره دا نشته دی نو را باشم زه په دې نه ایگزیټ کوم په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به کمانډ ورکم SDM پریپر دا غینه په سیلف والی ښه کم یو اپلای کول غواړم کدا ویلن می په اپلای کو په ویلن کې به ټوټل زما سره د لیټو انفارمیشن په دې باندې د ویلینز به ډیر زیات انفارمیشن په دې کې راشي ویلینز به بیا ډیر زیات ځان سره سٹور کول شي د راوټینګ فیچرز په دې باندې ډیسیبل شي اوس پکې راځو د آی پی ورژن 6 او سپورټ پکې راوړو دلته موږ څه ورکو چې ډوال د آی پی ورژن 4 او د آی پی ورژن 6 د دوانو فیچرز به انیبل کوم دا خو پکې بای ډیفالت دي خو دا په هم زه انیبل کول غواړم نو دا غینه پس زه هیلپ والا چې دا آی پی ورژن 4 او آی پی ورژن 6 انفارمیشن چې کوم ټمپلیټ دی ته اپلای کول غواړي نو دا ته د ډیفالت سره اپلای کول غواړي که د راوټینګ سره اپلای کول غواړي که د ویلین لپاره اپلای کول غواړي که ډیفالت دی کو نو بس د ټولو نمبر ریسورسز دا سیم فیچر به لکه ساتي او که زه د راوټینګ سره کوم د آی پی ورژن 6 راوټینګ به هم په دې باندې انیبل شي لکه راوټینګ به پی او د هغې سره سره چې کوم دی د آی پی ورژن 6 انفارمیشن به پکې هم دغه فیچرز به پکې هم لکه راشي نو زه راځم چې دلته ورسره راوټینګ کوم دا به زه انټر کوم دی ما ته هغه خبره کوي چې دا اوس ته اپلای کو خو دا چې کوم دی د دې هغه چینجز لکه افیکټ کیږي نه چې د څو پورې دا موږ ریلوډ کړی نه دا موږ رایټ کو رایټ ماسټ دی بیا موږ ریلوډ کو اوس به وګورو چې د انټرفیس زه آی پی ورژن 6 اډرس چې کوم دی هغه پکې ورکولی شم که نه شم هغه یې ساین کولی شم که نه شم مخکې موږ نه شو لږ انتظار به وکړو چې زموږ سره لوډ شي کمانډ ورکو کانفټي انټرفیس ویلین 1 او آی پی او هیلپ زواله منو مخکې زموږ سره صرف آی پی وس پکې آی پی ورژن 6 هم راغی ځکه چې دی کې زموږ سره ټمپلیټ اپلای دی که زه راشم وګورم کم ټمپلیټ اپلای دی په پریویلیج موډ کې کمانډ ورکوي شو SDM پریپر شو SDM پریپر کې ګورئ ډېر زیات انفارمیشن ما سره راغی دا و چې ډیسکټاپ آی پی ورژن 4 اینڈ آی پی ورژن 6 دا ټمپلیټ دی دا راوټینګ سره اپلای دی دلته پکې دا انفارمیشن کته چې کم کم څومره انفارمیشن پکې راغلی دی دا آی پی ورژن 6 دپاره پکې دی سپورټ کولی شي داسې تاسو دا کته شي ښه راځه ما انټرفیس ته آی پی ورکو کانفټي انټرفیس فاست ایترنیټ نه انټرفیس ویلین 1 او کمانډ ورته ورکو چې آی پی وی 6 اډرس او 2001 فل کالن 1/64 دا که تاسو ګورئ او زه بیا نو شټ ډاون کم نو ایگزیټ کوي او کمانډ ورته ورکوي شو آی پی وی 6 انټرفیس بریف دی ما ته ښیي چې زما سره څومره د آی پی ورژن 6 انټرفیس دي او هغې ته آی پی ان اساین دي نو دا ګورئ موږ دا ویلینس ته دا آی پی اساین کړه او دا چې دا زموږ سره څه شی دی SDM ټمپلیټ چې کوم دی د هغې کانسیپټ دی او د هغې چې کوم دی دغه لیکچر نو نننی لیکچر کې موږ ډیټابیس ټمپلیټس چې کوم دی هغه وپېژنو سویچ ډیټابیس ټمپلیټس SDM ټمپلیټس څه ته وایي او د هغې موږ کنفیګریشن وکړو او د هغې بیا موږ څه چیکینګ وکړو ستاسو د مخې زه امید لرم چې د لیکچر نه څه فایده چوته کړي دعاګانو کې مې یاد ساتئ انشاءالله فیوچر کې به نور ریکارډینګ کوو الله حافظ